أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم، فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. بنزم سبارة سورة النساء آيات نمبر سلور ديرشم. سؤال لسم حكم ذكر گئي چه دكور مشر بسڑي او دملك مشر بسڑي كدكور مشر زنانوا. نو نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی اذا اسد الامر الى غیر آلی فانتظر سا نا اهل تکارا والا شد قیامت انتظار. او نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی اذا كانت امراؤكم کل چستاس و مشران شراركم شریانی و اغنیاؤكم بخلاؤكم أستاذ مالداران بخيلان شي وأموركم إلى نسائكم أستاذ كارون زنانة تاوالا شي نببتن الأرض خير لكم من زاريا تالا دزمك اللان دي ترم غرد استادا جون تسج جون النبي در كوا دديو جنا آغا كورونا بڑير كواي چداغي فيصلي خزيك زنانا خبر تبداغی قوق دے پا مشورہ کے وئی شریکے لیکن داغی پا خبر پسی وڈاری کا عمل لکے دانا چھے زنانا دسی دے چھے داغی خبر پسی خبر نہیں نا تب ورد خونہ خیلے چھے دا دسی دا زنانا پا خبرو کی تادی کئی زنانا پا خبرو کی سوچ نکئی اگر خدا وئی چھے دار سے دیوران چھے خوب ساغیر جوڑا گورن دار سے دوران چھو باقی لکالی گورن دار سے دوران چھو جی بگور گڑے را روڑے گئے بس نو چھو تبوس نیشتی قرآن چھو کم قیدہ ذکر کئی دا قیامت بوری دا بم زنانا نوائی چھنا بس قضی ہوئی گم دا پخانی خضو تیوی نو تا دا صحابیاتو نگور چھ صحابیاتو تاوی چھ ستاسو نسڑی گورا جی نو رسط بس زنانا اس کو زنانا اکسل کسی ہوئی کرنے جی ما علم تا علم کرنے سے چلو شو جی تا سنے خورنا تعلیم کر لے دا عائل دون زور بارکی تا تعلیم کرنے سے چلو شو آغا تعلیم دے لعنت شی آغا علم دے لعنت شی چی پاغے کے دسخر قدر نہیں پاغے کے دخواقی قدر نہیں پاغے کے دخاوت قدر نہیں پاغے کے دبچو قدر آغا تعلیم دے لعنت شی آدم خدای تباکی و دا تعلیم دیم خدای استاد تباکی تر تعلیم دیتا ہوئی استاد علم دیتا تاکڑا چی تو بکی خلق نا پیجنی تو بکی اہل و آیان نا پیجنی تو بکی خلوان نا پیجنی آ علم چی دا پخر دا پار سوک گئی چی ما تا خلق عالم و عالم ہوئی دا دی زی جانم منز دی کدی بل زینشت علم با دا عجزی دا پار خلق گئی علم با دی دا پار کچی خلق تا پیدہ ورسی علم دا تکبر نخانه دا قرآن زکوی دی آیت که ما باز کرده کم زی پوری چی ما باز کرده آغا زی پوری زبین بیا خوابایو الرجالو سڑی چی دی قوامونا دا با حاکمانوی دا با مشرانوی علن نسائی فزنانو باندی بیما فوجد آغی فضل اللہو چی غروالی ورکرده اللہ بعض هم بعض لدیون چی سڑی دی علا بازن پا بازو باندی چی خزی دی اللہ و امام وروال ورکرل زمان سر پا دیکی گتی موا یو وجد و امام و بما فوجد دی انفقو چی دا سڑی با خرچ کئی من احوال اندخل و مالنونا سڑی با پا خز باندی مال خرچ کئی دانا چی دا خزی نغواری جی نسوار لرو بیراکا ادھر ابھی غیر قبل نہیں جی نسوار اللہ روپے راگا اللہ جی پہ کیوں ہوئی جی دا کارکم روپے راگا
لکه بعضې زنانه چې نه خوانډر بیګم دي غونډې روپۍ دې واخلې وې جیب ته شوه ته چې څه لګې نو زما نه به تپوس کې خوانې وکړو ښه خوانې وکړه وبما فوجد هغې چې دې به خرچ کوې د خپلو مالونو نه او زنانه به څومره سې وایي موږ په خرچه وایي ډېر ښه پوهېږو او دغه یو شی په کې دی چې زنانه د دې روپۍ حواله کړې نو په ماشومانو دې د شملو کړي خوړی ګرځه بیا روپۍ جمع کوي که نه خپلې جوړې روپۍ جمع کوي دا کار به کېښه دی روپۍ لګوي نه الله الله بیا به څوک اعتراض وکړي چې حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها غوره ده که ته غوره یې وایي د حضرت عائشې رضی الله تعالی عنها مقابله کې نبی علیه السلام نه هغه ځکه هغې ته سوچ کوه که دا ټول عام انسانان ناغونډ شي نو د عائشې رضی الله تعالی عنها د خو خاورو ته هم نه رسي جدا خبرې دي خو د هغې په مقابله کې نبی علیه السلام د دې زمانې خلک دې زمانې سره چیړه اوس د زنانه صفات فصالحاتو پس نیکې زنانه نیکې زنانه او نیکې زنانه دا ډېرې کمې او نبی علیه السلام فرمایي نیکه زنانه به څنګه پېژنې تا ته به څه پته لګي قرآن خو صرف وایي نیکه زنانه نو ته به یې څنګه پېژنې تفسیر نبی علیه السلام کړی دی خیر النساء امرأة ورد زنانون اغ زنانه ده اذا نظرت الیها کله چې ته هغې ته ګورې نو سرتک نو ته خوشحاله یې ته دې ته ګورې نو ته خوشحالېږې غجلې موږې نه یې دود څه خوشحاله شي هغې خو د ځانه څه جامې جوړې کړې نو تا دپاره کالي تا جوړ کړی دی نو د ځان دپاره نو ته به یې وینلې بریکي شریف کې پراتې سټکې شریف تا چې ته کالي لیدلې نه دي چې دا شته وکړې نشته الله الله دویم وین امرتها کتا غی ته د یو کار حکم کې نو اتا تا کنو ستا تا بيداری کې خبره مانی په تو تور سه جوار شا اوپر اړه نو ته ستنا سي نو خو نه یو کو و ان امرتا نو کتو ته حکم کې نو ستا تا بيداری کې و ان غبت عنها کته دا غی نه چرته لاړ شي کور خالی پرې دی نو ستا او ستا د مال حفاظت کوي ابو داود حدیث او نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی المرأة اذا صلت خمسا اغا زنانا چه صرف پینز منزونا کئی وصوامت شارا روجه نسی در رمضان المبارک و احسنت فرجا نخبلو اندامون خیال ساتی غیر تقبلو اندامون نقئی و اطواعت بعلا نخبل قاون دا غیتا بدانی کئی اللہ بورتوی فلتدخل من ابواب الجنة شاد کما دروازه د جنت چستا په خینونه نوزا اگر که زنانه د ټیم نه ده نپلونو دا چې دا پخلې کې ده نپلونه ولا ځکه دا چې چاله پخلې کې به نپلونه کې کنه به چلګي دا چې چاله پخلې کې نه به تلاوت کې کنه ثواب دا وو دی نو او پلنه ثواب دې زنانه کیږي دا چې چاله پخلې کې هغه په روزه نیسی او پلنه ثواب دې کیږي ورسره دې بل کیږي زنانه ټول مزي مزي او که زنانه ځانو پیژن او نبی صلی الله علیه وسلم ګوره زورن هم ورکړل ایم امراتن ارا یو زنانه ما ته چې هغه مړه شوه و زوجها عنها راضین خاوند ته خوشاله دخلت الجنه جنت ته به ځي خو کومه زنانه چې دا مړه شوه خاوند ته خفه دی او دا د دنیا نه لاړه خاوند وایي زه معافي نه کوم نو جهنم دی بله ځای نشته بس لا ختم شو قران و فصالحات و بس نیک زنانا یار زنه کی لری نه پته لګی ما الحمدلله اوس د مستورات جماعتنا خلق بس زنانا ډیر تکړم شي کویږي خبرو تم غوږ دی یوازې نیکی دا نه چې بس مونږ کې مونږ خو باز هم کوي زا اکثر د زه مونږ خو به پلان کوي څنګه کې مونږ خو پر از نه خو بکې کې فصالحات و پس هغه نیک زنانا قانتاتن چه تابداری وی دا اللہ دا حکم اللہ حکم دا دے چه دا دی پلان کی نسطر کونو سطر اللہ حکم دا دے چه پردی مڑی تا مگور جن گوری اللہ حکم دا دے چه پردو کورونو تا وچ پو جمز جن زی بس اللہ حکم دے دے تویلے کی سوال ہے دے تویلے کی قانتات اللہ حکم
حکم داده چې لباس به ښه مزیدار اغوندې، اوږدې اوږدې جامې به اغوندې نو لباس به یې برابرې، نری جامې به نه اغوندې. نبی علیه السلام وایي صنفان من اهل النار لم ارهما، دوه قسمه جهنمیان دي غلامان نه دي لیدلي. نبی علیه السلام وایي دوه قسمه جهنمیان دي خو ما نه دي لیدلي، ځکه صحابه ورته وکړو. یو قوم معهم سیات کاذناب البقر، یو هغه قوم دی چې د هغې سره د ډنګرو د لکو په شان لخت دي. یضربون به الناس، خلک وچ پوچ وي، مانا ظلم به زیات شي، زیاتې به شروع شي. دویم ونساء کاسیات عاریات، زنانه به جامې به اغوستې په ظاهره خو عاریات بربنډې وي. څنګه بربنډې؟ محدثینو دې حدیث تشریح کړ، یا دا چې لباس به اغوندې د تکبر او د فخر دپاره خلقو ته وخیم جامې خلک دسې اغوندې، یا دا جامې دې دپاره اغوندم چې بله زنانه خاوند ته ولمسوم. مالې چې وایې اغوستې دي، نو ولې ستا د خاوند نه دی؟ وای وا او که نه وایې زه د پلار کړی ځم. دا ښه ښکلی حکم دی. عاریات جامې به یې اغوستې، خو جامې به یې نری وي. د دې وجه نه په لوپټه کې د زنانه مونږ نه کېږي، دا جایز نه دی. لوپټه کې مونږ نه کېږي چې ویښته ښکاري، جایز نه دی. زنانه د زنانه چې په نوکونو باندې د دکان دا رنگ یې کنه، دا خو پالس شي او د پخوا خلکو اوس د نوکونو رنگ وایي، په دې مونځ او داسې کېږي، مونځ هم نه کېږي. دا چې مړه چې په دې جنازه هم نه کېږي، دېنه دننه اوبه نه وځي، نو دا غسل نه دی شی. چې غسل نه دی شی نو ته څنګه جنازه کوې؟ جنازه خو بغیر د غسل نه کېږي. نو غټې مسلې دي، دې ته به سوچ هارې خمرنګ یې لګولی شي، نکریزه لګولی شي، دغه جایز. نو جامې به اغوستې، یا به باری کې جامې به اغوستې، په طریقه به نه وي، لنډې لنډې جامې به اغوستې، ځان به پکې خلکو ته نه نه لړکوا. بار د چیزی نه د زنانه ستر اکثر عموما د خپل خاوند نه ورته به سر کړي کنه، سابه د دنیا سیم کوي، خو چې دا خاوند شاته وګوري نو زره شیخ کته نه تر ده نه ستر دی. او خیار سړی هم کنه، زنانه سر چېرته روان وي، بیا چې پسې شاته وکته جو زنانه بول پدې سي یو پیر څونه خو په دې لړۍ ګټه کې خو بیا چې دې شاته وکړه ته ځوانه نه بولته ځا چې ورمن نکړه بولته دی واه واستو وښه لول وي زمانه دې ستر ته صاحب ته دنیا سین کې او زمانه دې ستر زنانه فرض کوي. دا بول قد دې د پاره نه ده چې ته یاسي مصنوعي واچوا، ته به خلکو نه ستر کې، ته په ور کې نه ودرېږي، ته په پردو خبره ته وق نه دې، ته په وق ساره نه نه کې، ته زنانه احکامات دي. نو ځکه وے قانتاتن تابیداری کون کے وے دا اللہ دا حکم، تابیداری کون کے وے دا خپل خاون، حافظاتن حفاظت کون کے وے للغیب، په وخت د غیبو بد خاون کې، خاون نشته دی نو دا به حفاظت د ځانم کوي، خاون نشته دی دا به داغه د مال حفاظت کوي، داغه د بچو حفاظت وکي، داغه د کور حفاظت وکي. او زویم زنانا خیراتی لوڑو او خیراتی لروپی د خاون د جیب نه نشور کوله ته سوب چي یالو چاغنه ویل نه دا د وړن شور کوله حرام دی. خاون مال پر دې مال خیراتی دی او پښتانه وي وی په پردي خیرات کې سی په ډاګو وي بل مال چته وګوره ورته نو د سی باندې کې تر سو پر چی اجازه نه غوښتله. زنانه خپل پي پردي کور معشوم نه نشور کوله ته سوبره خپل خاون نه تاسو نه کړ دغه رستو بګړې مسلې راځي بیا هغه وای دا جنې غوړ او دا د پلان کې لود او دا د پلان کې رضاعت مسلې تی راځي غټ کوی مې د رستو جوړ شي تا وې دا چا ته پوس کړه غوبل پکې په دقه ځکه جوړ شي. نو حافظات للغیب الله زنانه چې په کور کې په امن باندې ستر والی دا غې د مخلمه قدرتی رڼا خېږي. زنانه چې ستر نه کوي بی ستری لوپټه نه تاویز جوړ کړی، لوپټه د غاڼې نه تاو کړی، لوپټه د سر نه تاو کړی، دې زنانه کې به د سره امن نه وي، دې مخ ته ګوره امخ ته څوک دې نشي، حیا به دې تلی، نورانیت به تلی. نبی رسول الله وایي کاسیات عاریات بل شر مائلات ممیلات، جامې به اغوستې ځان نورو ته کوي، نور ځان ته مائله کوي. په دې وجه نه زنانه چې بار ته وځي ځان ته واتر نه لګي. نبی اسلام وايي کله چې کور نه وته اذا خرجت استخرجت استشرف الشیطان،
شیطان نور ته مخامخ کې ګوري ورته زرانه بدا چل کوي دا به حافظه کل الغیب دا په کور کې ځان خپل عطر استعمالوي او نبی اسلام وجه خود الله اوس وته غوږ کې ده زنه هم ګرځي نبی اسلام نه کوي سره د دې زنانه رؤوسهنک اسلمت البخت الوائله سرونه وایي سره غونټه غونټه لکه د کوفت قط په شان په دې سر به دي شي په سر به دي دا وي ته به راغونټه راغونټه په کړي کې به لباس دي شي خلي او دې ته به ریوان چولي نبی اسلام الا يدخلن الجنه جنت دی ویني ولا يجدن ريحه بوي ویني د زنانه چې ويختې نو په منځ کې به کرخي اوس وایي کرخي چې وایي وینې ګډه غاني نو نبی اسلام جو بس د بډېګار پیغمبرونو ستا باندې نو لا يدخلن الجنه ولا يجدن ريحه بوی به د جنت ویني ایسړي دا خو لرستو خبرې ني اوس غلل پټېم نه ګرځي ځکه لو پټې ارزاني ني څوک نه وي وجه څه ده ضرورت نشتی کنه لو پټو ته څه ضرورت کوم نشته کول کوم د سي ګرځي آزاد آزادي نه به ژوند نه او بس ویل کوم نه او څه وي دړو ستر په کار دي نوړو خو په دوه ستر کې دي دغه سر چل کې به تیر او بل څه وړو چې په کوم سترونو کې دي او په جیمی کې ګډېر په ستر کې دوه شي نه خلکو وبستي وړو خو د سړی په ستر کې بلکې ستر د اندامونو په کار دي زنانه چې د باندې لاړه شي او څو غوړه کوي د خپل بچی لپاره ضرور د لپاره نو دلری نه دسی ګوري نو د دې مخ ته ګوري ایلاسونو ته ګوري خپې ته ګوري وړو ته نه ګوري د ستر لاسونو دی ستر د وخت دی ستر د خپو دی امام ابو حنیفه رحم الله مونږ چې چا په مذهب یو هغه وایي چې زنانه په کور کې مونځ کوي نو په کور کې ولاړ د کور کمره غوره ده که په کمره کې دننه کوټي نه په هغې کې به مونځ کوي بیا زنانه چې خپو ته جوراب واچوي نو دا ډېره غوره ده چې مونځ کوي نو جوراب به خپو ته غورځوي نه په مانځه کې به جوراب غورځوي او که بهر ته ورځي چې خپې دسپي نه دا به نوی قانون حافظاتن حفاظت کوونکې وایي للغیب د هغه خپلو عقیدو للغیب د هغه اندامونو چې پټ دي للغیب په وخت د غیبوبت د خاوند کې بما فوجد هغه حافظ الله چې الله د حفاظت حکم کړی دی الله ویلی دی چې زنانه به خپل حفاظت کوي ان شاء الله سورې نور کې به وایي الله قانون ذکر کړی دی سورې نور کې زنانه ته وایي وقل للمؤمنين يغضوا من ابصارهم سړو ته وایي چې نظر نخکته کې پردو خزو ته نه ګوري وقل للمؤمنات يغضضن من ابصارهم زنانو ته اعلان وکړه اے نبی چې دا زنانو پردو سړو ته نه ګوري بیا وایي ولا يضربن بارجلهن دا زنانه بزمکه له پدرس پن راچي زنانه هغه اغه پیزار د زنانه د پاره حرام دي چې आवाज کوي ټک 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 جوړي سړی وو چې اس پر روان لګیږي ولا یا ضربنا بیار جولین په بزم کې له بزور نه راچي اغه پیزار و استعمال کوي چې اغه आवाज هم نه کوي ولا یا ضربنا بیار جولین قران وایي لیعلم ما یوفین هاي د زنانه په جامو کې با پړقاپړو په چیزونه نه نه اینو نه مینو نه باندې لري نه پړقېږي پای کې به ګونګري نه شنار چی کوي دا به نه اوس خو په دغه ورځو لګنه اوس نه شوند او شوند کته دې پرېږي نه نه دې سی باندې زنانه د پاره جایز نه بما فوج د هغه حافظ الله چې الله د حفاظت حکم کړی دی زنانه او تاسو اوس زنانه دا نه منم او راش الله فری دی نه ما خو تاسو اول کې ویلو چې الله رب العزت یو حکم شروع کین اخر ته رسېږي چدا به معنی اوس نه معنی و اذا الله نه منم دا الله رسول نه منم ستام نه منم اوس وته چل خي ولاتي اغزنانا تخافونا چتا سويري گئی نشوز اوننا دا غي د بد اخلاقينا خذ جوران جوران شو نشوز اوننا دا غي د بد اخلاقينا نشوز اوننا دا غي د کو غزنا نشوز اوننا دا غي د بد خوينا خو یوران کا څنګه وران تا ورته دا د دین خبرې شروع کړې هغه په لارې ما شومان راکېست او ټک ټک وا چې دې به خبرې هغه راځي وا کنه الله الله وکټه چې وي خو به خبرې کیږي مسله جوړ نو دلته چې ته دا وینوال د دادا خبرې کیږي په لارې کو
چې څه شی مومي لوکي جو په لته وي دا څه په بلا وغوښتو. قصه ورانه شوه. اوس د هغې خبرې ګډې وړې نو اوس پوه کول غواړي. اول قرآن وایي فاعظوهن نصیحت وکړئ دیو ته. اول یې کښېنه خبرې ته وایه غوږ کېږده د دین خبرې ورته وکړه. نبی اسلام فرمایي که چېرې بل چاته سجده جایز وی نو ما به ښځو ته حکم کړی و چې خاوند ته سجده کوئ. ته وایه ما نه پېژنې زه خاوند یم ته ښځه یې. او ښځه ورته ځکه وایي چې ښځه کږه به نه ځې ښځه که ښه نه ځې نو بیا به ګوره قصه به دې ګډه وړه یې بیا به ته هم خفه یې نو ته به ښځې کږه به نه ځې نېغه به ځې نېغه. فاعظوهن نصیحت وکړئ دیو ته. او که تا ورته نصیحت کوې چې ما ته غوږ کېږده ستا نه زه ښه پوهېږم جو ته ورته غوږ کېږده ها جو ته وایه فرمایې ته جو ووایه زه به ورته غوږ کېږدم خو څه خو ووایه که نه وایي د کونډې زوی څه خو بویه که نه جو ته ووایه خو چې عمل پرې وکړې موږ سور الفاظ ووایو که نه د الفاظ هم یو دا زنانه اوري الحمدلله ډېر فرق راځي الله یې کور یو ځای کښې ما درس کوم مخکې نه یې قصه ده پخوا پخوا یو زنانه بیا کور ته راغله چې زما څونه عمر شو دی ما په لوپټه کښې مونځ کړ ما ته خو چا نه دي ویلي چې په دې کښې مونږ نه کېږي خو ما خو بېګا واورېدې په لوپټه کښې مونږ نه کېږي ما یې هغه شته الله ته حواله کوه دا وروستو صحیح کوه ته د مسلې نه نه یې خبر ته لا ښې چې تا پکښې لا دونه فرق وکړو چې او مسله یاده شوه. زنانه به حکم کوي کوشش به کوي پردې ته به ګوري زموږ په دین کښې یو مونږ پاتې شوی دی نور خو مونږ د څه کار نه یو د خیراتونه مونږ نه یو د زکاتونه نه یو د غریب سره د ښو نه یو امداد د چا سره چې ګوره یو مونږ دی بس همداسې ګډ وډ شي نو مونږ پهڅ نور پکښې څه پاتې شو. نو فاعظوهن نصیحت کوئ دیو ته. ښکلی نصیحت ورته شروع کړه. یاره نصیحت باندې عمل نه کوي ماشوم هغه پلار ورته نصیحت کاو کاو داسې یو ګینټه یې ورته خبرې وکړې د هغه پلار یې دا خیال و چې په دې څه اثر وکړې بابا بس دی مړی ته دونه ډېر وایه په خدای راته هغه ویزه وشو دا ګینټه ماسې خرابه کړی نو داسې نه چې تو زنانه دې لیکیې لیکیې بیان وکړې بیا ورته چې هغه یې وشو او ډېرې به نه وې یوه مې هم په غوږ راغله په دې غوږ راغله په دې ووته خبره ختمه شوه اوس هم نه منم بیا هم نه منم. نو بیا دویمه سزا یې څه ده وهجروهن جدا کړئ دیو لرا فی المزواج په هغه بسترو د دیو کې په ځای اړخ لګولو کې کمرې نه وځه وهجروهن جدا شي د دیو نه فی المزواج په هغه بشترو کې په ځای د اړخ لګولو کې او د زنانه دپاره دا لوی عذاب بس چې ته ووتې چا ولیدې که نه بس قصه ورانه شو څه چل نه وایي جو که څه د سړي لورې او سړیتوب په کښې جو پوه به شي اوس هم پوه نه شوه اقه توب لرګی سپي لکوي ده نه څه کېږي نه بیا به سره چل کوې وضربوهن ووهئ دیو لرا ګوره واز داسې نه دي جو ډډې په ډډې کښې ګوره بله جوړه نه کوې مسلم حدیث دی ورته ترمذی هم حدیث دی ابن عباس وایي ووهئ دیو لرا غیر متبرجات اندامونه به وله ګورئ نه ماتې دا نه چې اندامونه یې مات کړې نو بیا به تاسو په تال ته ځې او چې د هغې لا ماشومان هم یې واړه واړه او تا وله اندامونه ګډ وډ کړو ویته به سنبالیم جامې به ورته هم ورځې اینځې به ایسار وم سکول ته مې رخصتې دقه چای دی او دغه ډوډۍ ده پخوله بله لانجې دې ځانه جوړه نه نه وضربوهن ووایه دیو لرا په مسواک باندې مسواک به څه وایي مسواک ادبن په مسواک وا ادب وله ورکا او دانه چې په کمره کښې سې بالغ تېرې سر کړ ټقه ټقه جوړه هغې ته ته چیغې وا زه به بالغ وام نه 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 دا وال غواړي وضربوهن ووایه دیو لرا اوس صحیح شوه بیا هم خبره ومنه ده قلاش قرآن دا قانون ذکر کوي چې ښځه او خاوند جدا نه شته موږ خو په هغه تعویزمانو پسې ګرځو چې ښځه او خاوند جدا کړي دغه دې غار کا هغه تعویزونه چې کی دی خدای تباه کړي او تا دې ورسره بیا بل خدای تباه کړي خلک کورونه جوړوي ورانوي نه دغه تعویز هم حرام دی په دې پیسې اخیستل هم حرام دي دغه تعویز واله هم د دنیا نه دقه شان ځي رخصت به ځي کافر به ځي د کورونه ورانوي د خلکو د بډو نه د ښځو تعویزونه راچل شي نه نه شی ټیک نه دی فان اطعنکم که چېرې ستاسو یې خبره ومنله هغې ویل چې خبره صحیح ده صحیح ده
فلا تبغوا عليهن سبيلا ملټوي په دې باندې سبيلا درې ملار بلل اچر تلا خدا دې ته خبر نه وي او دا ډیر سوچ وکړ بعد زکه بے غیرتو غیرت بعض خلک ځان ډیر غیرتی کی کنه چې پاس یو دوا درې زر کاني گزار کړي بیا په چینه نیولې وڅ چې نو کوم نه چې تا یو دوا درې جو کینه اوس کنه کینه ګوت ونی سا ته دې سیخه د خلې الفاظ دے کنټرول ساته خبره دې په کنټرول کې ساته ځان نه نه غیرتی مو جوړوا ټول ورو بے غیرت دی بل څوک دلته خزر نظر کوي ګرځه اوس زکه چا وښته ویل بری خدای غیرت چلو نو دې بیا خط ته زیاته وبرځي بیا یاره څه گزاره پکې نه کی دا د مولا د پلار دین دی چې گزاره پکې نه کی بیا په یو پسې یو بل پسې کله وایي زبالي حدیث پسې کله عادت پسې یو زبالي حدیث پسې شه دي طلاق شو طلاق ختم صلات جدون جد وازلهن جد نبی السلام وایي درې سيزونه د رښتیا په کې رښتیا دی او کپ په کې رښتیا دی مثال د ټوپک د ګولې دی چې د خوین لاړ نو لاړ الطلاق یو طلاق ويم واليمين قسم كولي زي ما نا جماعه قبل لگا قبلو کی قسمون نہیں او دریم غلام آزاد ول چې دخل نه او قد غلام آزاد ول او بعد روایت کی نکاح راز چې دې سړي چاته قسم کی ویا سړي چې ما خو تعالی نور درکړی دا غوان ولاړو هغه ما خپل دې لپاره قبول کړی دا نکاح وجو ګرز ته کو سر ته قبول نس نکاح اصل کې دقه ده دا خطبه ویل او ده او سنت دي نکام دقې ته وایي فإن أطعنكم كجري خبر عمر الأستاذ فلا تبغون ملتوي فديو باندي سبيلا بللار دريما لار بيبيا ملتوا هيس لار بيا مغورا أو إن الله جويشك الله كان دي عليا لوي بزاد كي كبيرا لوي بصفاتو كي الله لوي ذات دي لوي دي بصفاتو كي وبزاد كي دا الله نلوي والد بل جانشتنه قانون بقانوني دین به دین شریعت به شریعت د زنانه سره وخت ژوند تیرې نبی اسلام فرمایي ور به تاسو کې هغه دی چې د خپل کور والا سره خی او زوی د خپل کور والا سره ډیر خی نبی اسلام د زنانه سره زم جارو کړ په خپل نبی اسلام د خپل زنانه سره د زم لوشل نبی اسلام حضرت عائشه او نبی اسلام په خپل جامع په خپل ګاندل دیګیا وو هم په تاسو په الله نبی ولې دا زې سورې شو د زګړ په خپل نبی علیہ السلام باندې سیکو نو دا جوان خطیری کته د سی ګوري واغه د سی ګوري دا جوان نه ده دا بیا د لیوالته جوان ده دا جوان نه ده خو چې کور تر نه وځي جوړ ورته لاس کې دا جوان نه ده دا جوان نه ده خو چې کور تر نه وځي کانزل کې دادا و یا بیت نری اس ګوري دي دادا و یا بیت نری دادا دې بار نرشي بار چا ته کانزل کې چړډ کې ولو بری خي دې تن نه اله خذ تن نرشي خذ ته بچ کانزل دا هغه وسه پیسه او کنزل څه دې څه کولای شي کنزل ګناي کبیره ده سم چې زنا ګناي کبیره ده کنزل ګناي کبیره یو شی هیڅ فرق پکې نشته سم چې باغې سزا ده قشن په کنزل هم سزا سب کولای کار خلک په فخر کوي ماشوم چې کنزل کوي خبرې وي زما ماشوم کنزل کول چې لاول سره ستاده جامع ورانی کوي به داغه څه څه کولای شي کنزل څه کولای شي په اوس وای دلته په کور کې خبره جوړه نشوه قران یې هم نکړی دي اوس وای د کور نه خبره مو باسا د دې زنانه خپلوان نه وله او ته خپل خپلوان کې نه وله دواړه کې نه مشوره وکړي چې اوس چلو خبره خدا حد نه وځي مساله ورانی نو دا دواړه به عام انسان نه یو بل تکینه او مساله به شروع کی قران کو هم تو کم ذکر کوي ان شاء الله سبب بس الله دې عمل کو توفیق نصیب الله دې زمون ګناهونه معاف الله دې موږ خپل کتاب باندې پوهه کړي زمنګ دانا سړي الله په خپل دربار کې قبول او منزور کړي زمنګ په زنانه باندې په کورونو باندې الله د حيات ساتلو خوار کړي الله د بی دیني نمو وسه زمنګ په کورونو کې د قران کریم او د احادیث د نبی رسول الله اوازونه راوچت زمنګ سونه کشران چې دی الله ټول دیندار کړي الله سوچ لري دین څه قسم خدمت کوي د دنیا او د آخرت خوشاله او نصیب الله چې سونه د دیندار او تعاون کوي د دنیا او د آخرت خوشاله او نصیب دا قدمونه په تل د میزان کې شمار کړي سونه ملګری دل تر اغلی دی جماعت ول راغلی الله دې دې قدمونه په تل دې میزان کې شمار کی سونه ملګری دې د دین څه قسم خدمت کې په هر طبقه کې چي الله ټول ته خوشاله نصیب کی سونه مظلومان دې عاجزانان دې خصوصا د فلسطین مسلمانان
الله دا غو غیبانه مدد وکي، الله دا غو غیبانه مدد وکي، الله دا غو غیبانه مدد وکي. وصلى الله تعالى على خير خلقه.